په هلمند کې اعتراض کوونکو پر داسې مهال د ایران پر ضد لاریون ترسره کړ چې څه موده وړاندې د ایران له لورې د یو شمېر افغانانو جسدونه اوبو ته غورځول سوي وو. او تازه دوه ورځې وړاندې د ایران په یزد ولایت کې د افغان مسافرو څخه بار موټر هغه مهال اور واخیست چې د ایراني ځواکونو له لورې ورباندې ډزې وشوې. اعتراض کوونکو د ایران یادې وروستۍ بې رحمه کړنې وغندلې او دا یې د انساني او اسلامي اصولو خلاف کار وباله. چې په وینا یې نړیواله ټولنه او د بشر د حقونو مدافعین باید ایران کې د وروستیو هغو پیښو جدي څېړنه وکړي چې پکې یو شمېر افغانان په بې رحمۍ سره وژل سوي دي. موږ یو ځلې نه دی چې ایران زموږ د افغانستان او زموږ افغانان راوژني. دا دوم ځلې دی چې وژني. تېر وار یې 50 کسه په شهادت ورسوله، اوبو ته یې واچوله او هغه مړه سوله. وروسته بیا تقریبا دا د زموږ د افغانانو موټر کې اور راچولی دی چې افغانانو مو اور اخیستی وو، حتی چا اوبه هم نه ورکولې. سخت د افسوس ځای دی. نو موږ په دې افغانان په دې غم غمجن یو او دا د افغانانو سره ستر ظلم او وحشت دی. د انساني اصولو خلاف کار دی، د اسلامي اصولو خلاف کار یې زموږ سره کړی دی. څو ځله د ایران د خوا څخه زموږ بېګناه افغانان په شهادت رسول سوي. چې یو ځل تقریبا 15 تر شل شپو مخکې زموږ د لسګونه افغانان یې رود ته واچوله، هلته په شهادت ورسوله. دوې ورځې مخکې زموږ بیا 16 تنه په موټرانو کې راته وسوځوله. زموږ یو تنکي ماشوم بغارې ولې چې مې سوځم آب میخیم، یو څک اوبه یې نه ورکولې، پر ده اور ګرځېدی. دومره وحشت، دومره جنایت، تر کله به موږ دغسې په اور کې سوځل کېږو؟ د دغه همسایهګانو د لاسه، د دغو ناروا همسایهګانو د لاسه. موږ پر مرکزي دولت باندې دا غږ دی چې بس دې ډېر ژر مو نورې اړیکې ورسره وشکوئ، نور مو سفارت ورسره بند کړي. دا په همسایهتوب نه پوهېږي. او پر نړیوالو باندې دا غږ کوو چې ستاسو څه څه حقوقي بشر مو، څه څه هغه نړیوال حقوق مو چې تاسو د یو بې ګناه کسانو دفاع کوئ. دغه مدني فعالان او اعتراض کوونکي وایي افغانان ایران ته اوبه ورکوي، خو ایران یې په مقابل کې د افغانانو سره په بېرحمۍ چلند کوي. چې په همدې غبرګون کې باید افغان حکومت د ایران سره هر ډول اړیکې پرې او اوبه پرې بندې کړي. چې زموږ د افغانستان ژوند، یعنی اوبه چې د هاري رود اوبه روانې دي، د هلمند د سیند اوبه روانې دي، زموږ د خواڅه ژوند ایران ته روان دی، د هغو د خواڅخه مرګ روان دی. زه پر ټولو سیاسینو، د حکومت پر استازو، پر ټولو باندې غږ کوم چې په یوه غږ باندې د افغان د ایران څخه دغه ژوند، یعنی اوبه، دا راوګرځي. حتی دومره موږ بې وسه وو چې هلته افغان مریض چې په کټ کې پروت وو، زموږ سفیرانو د افغان نمایندګانو ورته ولاړو. په هر حالت کې الهم لاسونو کې ولچاک و. دا ډېر د بې وسۍ ځای دی. موږ پر افغان حکومت باندې غږ کوو چې دغه سهامي شرکت تاسو پرېږدئ، تاسو د ملک ته جوړېدو څخه کوښښ وکړئ، تاسو خپلې اوبه راوګرځوئ. که تاسو نن خپل اوبه راګرځولی، دا ایران به مو نن پښو ته راتللی. ژوند کوي لکه د یتیم کورنۍ چې هر څوک هم پر سر ټپي، هر څوک ظلم راسره کوي، هر څوک ناخوالي او بدبختي راپېښي. دوی دا هغو په مقابل کې هېڅ څه نه وایي، چپه خوله پاتې دي. دغه حالت موږ ته خو د منلو هېڅ وړ نه دی، دغه حالت د منلو نه دی. دا هېڅ افغان ته د منلو نه دی، دا هېڅ بشرت ته، هېڅ مسلمان ته، هېڅ اسلام ته د منلو وړ نه دی. اعتراض کوونکي د افغان چارواکو چوپتیا هم تر پوښتنې لاندې بولي چې ایران دوه ځله افغانان په ډېرې بېرحمۍ سره ووژل، خو له دې سره سره افغان حکومت بیا هم جدي غبرګون ونه ښود.